Oye. Aquí ese Manu. ¿Qué pasa nada? Taz de Badir, Maran, Zanauran, Gitalan, Pishogan, Didili. Mada de Kalam, Dagununa, Zanaur, Rauri, Di. Kadi Chali, Dilio, Nagala, Bazala, Zarainam, Varkum. Aoyada, Priki, Pazangalu, Kicha, Pedaku, Nozawala, Atia, Zarainam, Varkum. Bakichi, Dakam, Sari, Tishino, Basi, Achar, Mikshivi. Nomala, Rashi, Pauritor, Elaje, Masaradi. The Shnoche, Unaba, Zuri, Hunke. او بیا چې کم دی هغه با پاتریشلی وخه او چې پاتریشلی وخه نو هغه سر بیا داسې کار وکړي چې هغه مستو کې واچوي او د ګوپیانو څنګه په پیور واچوي نو هغه با تاسو چې کم دی داغي د خېټې دړل پوري ته ورکار کوي او زما یو غویو نو هغه براګو نو ما هغه پسې منډه کړه سمه قتل چې او مې قتل نو هغې نه غوا جوړه شوې وه نو بیا مې په اتیا زره مې اخېستې او قربانو کې مې په دېر زره خرڅ کړو نو پنځوس زره تاوان یې وکړو ما باندې دړ راغی زه لړم ګودر ته مې ودنګل نو ګودر رانه یوړ چې ګودر را یوړمه نو هلته ګودر کې لرګې را روان ما راشه دا راټینګ کړه چې مې راټینګو نو زه یې په مخه کړم نو بیا مې په ځان یو بوساړه بوس ومنل نو ما یې دا به خیراتي ورکوم نو چې هغه بوس مې کله ورکړ نو بیا خدای بچ کړمه نو رالم جمدې کور ته رالم.